کې دا شلغم یخنی دا او دی بلې کې دا کدو یخنی دا شلغم دا شلغم نه سي او کوم کې شلغم دی دیکې دا شلغم دی سر شلغم ټی پر تو وی کنا ګورم ماړه کدا شلغم دی خو ته د شلې غمونه زکه چې په صفا پختو ته خبرې نه کې کله یو غرورې کله بل غرورې سر زه به کوشش کوم خو زما ټریننګ په بهر ملک کې شوی دی نو زکا نازو بی بی ویلکم پخیر آگلی تینک یو میرے بانی مستالا پارا دا کدو یخنی او ہو منی دی بلا ڈونگا کسی دی دیکھ دا ٹی پوری یخنی دا نو بابا جانی تا سوخرے پخ پل خوا منگے نخو پورا بی بی دا ٹانک تے او بلا دا چی دیکھ دا غڑو دا مسالوں بچت تے دا بلکل صحیح خبر دا گورا بابا جانا کله نه چې دا راغلی دی که نه نو مونږ غواړو د جون په خوږو پوه نه شو کله چېو کې چینی ني او کله لاوڼ کې مالګه او اوس خو نه ناخړې اوبه هم شروع شوې او دا د بچت خبره چې پکې بابا جانې ته خو کوه دغه بچتونه ها داسې به خوښه نه ده چې دا خوراک بلکل بند کړو ګوره بیبي زما کا صرف کټوې پخول نه دي ستاسو د صحت خیال هم دی خاورې به د صحت خیال وساتې زمونږ داسې خو به ته مونږ ووژنې ګوره بیبي په ما یقین وکړې زو پر پروفیشن سرا دو کا نشام کو لیں تا سر کیا دا زباغی پسند در کو او سر سر تا پسند در شو ہیلو ہیلو ممارا سپیکنگ ڈاکٹر تندک سر زما سر پسند وانی در دی او بلڈ پیشر ایم چیک کول واری سر نیم یعنی نم متبر خان جی جی پلار نم مذکر خان مذکر خان کوڈ نمبر 321 اوکے اوکے سر تاسو پکلا رکھیے نے او خبر زیات ما کوي ڈاکٹر تندک پنیما گھنٹہ کے را روان دے ڈاکٹر تندک بابا جانی چندک نا تندک وے او زما شہزادہ زوی دے خاپے رک تے چرتا تلے زویا تلوی نے منا چ پتخ ناستے ما وینم دے بچے وینم دے وزیر ابا تدبیرا جی باچا سلامت بوڑے دل تسنگ کی ناستا بوڑے ولے تس کے باچا سلامت سرا پتخ کی نی سو تخت پی جنی نہ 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 دا باچا سلامت نہ دے دا خو زما زوی خاپے رک دے خاپے رک خاپے رک ورتا موایا بوڑی باچا سلامت پر توایا باچا سلامت پی جنی آیا پریادی سو کم دے مطلب دا تا تا سا تکلیف دے تکلیف را تا دیر زیاد دے اے بچیا تا پسی میں دا در دیر خپا دے خواب پر رکا بوڑا بوڑے دا خپل سادر سر نرشتیا دا دی خپلی روبتی سر دی خپی غزاوا لوبتا پی جنی نو خط سوے حضور زداویم چیز ما ورک زویرا پیدا کئی وزیر ابا تدبیرا جی باچا سلامت حضور والا شان قدردان دا گل پشان رشتیا دے ہوئے وزیر صاحب رشتیا دے ہوئے غلی شا بوڑے وزیر ابا تدبیرا جی باچا سلامت بید دے بوڑے زوی با بسان وقت کی را پیدا کے پا منٹون کی سر پا منٹون کی منٹون پی جانی پا منٹون کی نا پا سیکنڈون کی اوپشی حضور اوپشی حضور سنگ بوشی دا کمپیوٹر پا ذریعہ باچا سلامت دا گوگل ارت پا ذریعہ خما تب دا دی بوڑے دزوی حلیہ پا کاروی حلیہ پی جنی اے بوڑے
د خپل زوی هولیه د وزیر په تدبیر ته بیان کا. وزیر صاحب د باچا سلامت ته وګوره، هم دغه شان دی زما زوی دې ښاپېره کړه. بوډۍ خوله دې کنټرول کا، دا تا د ما په دولت سپکاوی وکړو. وزیر با تدبیرا جی باچا سلامت. دا بوډۍ گرفتار کړو زندان کې واچوا او بجلی پہ بند کا. باچا سلامت د بجلی بندولو ضرورت نشتا، حسم لوڈ شیڈنگ دے وڑان دشا بوڑے. ماں بچ گئی، ماں بچ گئی، ماں بچ گئی، ماں بچ گئی، ماں بچ گئی. ولی ولی سکتا پر ادا سکتا اوشو سشو زماز بھی خواب رکھا چیتا لالو. ولی خوب دی ولی دو سا تا خوبو نا سندا خوب دی ولی د خاپېرې په خوب کې مخبل زوی خاپېرې کولې دو چې باچا شوه دی ډېر زیات خوشاله زه شکر دی چې خوشاله دی ولی دو اوس خو په آرام او د شه خاپېرې خوب وکړه. سا شکر دی خدایا. هی زویا بابا جانا اس غم مکوا اوس پداری ډاکټر راشي. راځه راځه ډاکټر صاحب راځه. لاس په مې مات نشو نه چا ولیدم. څوک دی مریض؟ کوم دی مریض؟ لاس اوچت کې. ډاکټر صاحب ستړی مشي. لاس ډاکټر صاحب تاسو کې زه خو جوړ جاړم اسې لاس کار کوم. صبر صبر تا دې علی نه نه پوهېږي. سر پیشنٹ دا نه دی دا دی زبر شه سنډا گاډی یې نه رېړه راواله پرېړه څه کوي ډاکټر صاحب ولې غاړې لبه کې غنی وړه. نو نو دا سنډا خان سنو مې دی سر متبر خان او کنه دا په اسپیټال ته وړل غواړي. ډاکټر صاحب اسپیټال ته ولې دلته ولې بلډ پریشر چک کنه ته ګورې نه چې غلې پروت دی اډو کښې نه خېږي. نو دا کتره دی نه لیو ټیسټونه به کېږي. دا مونږ چې د پاره نه د کروډونو روپو د مشین ډېر وړي دي د دې نه به کله کار لو. بابا جانا تو داس وایه کنه. زه یې سم نه شم ویلی په بابا باندې خبرې بدې کړې دي. دا به کې لا بلا ایا څنګه موتبر خان دی؟ نه نو کرستو نه چا کر او اوچره ته موتبر چې تا په دې حال کې هغې ته مخامخ کوم هغه تا نه دي اورېدلي وي یو بنده او دویمې جامه جامه پیژني. ولې راځه خطېره په بچې راځه دا دې خپل کور دی راځه راځه زوی راځه راځه یې سړیه دا سکې دا څوک ته کور ته راوستو دا خپل دی پردي څوک نه دي مړي دا ستا را خپل خو ما نه ولیدلې
دا د بار ملت تنو پټي انډا نریشتا فرن روټنډ زی وینا ما چټاندې اے لکا درته وې موزا ګین د غزغلون نه بده وای دیریو یان خمه گزار پیونه کی ګینی فشار باندې واره شپې دني خو یا الله خیر بچی بچ کنه الله خیر کو خدا خزه سوکتا دا دی مامی دا مامی مامی پی جنی ما دی نه پی جنی درته هم روپای ګنا دالې ولا د کو نه وباسا کو سو راغل نو سبا وای یری خمه دا د خا پیرې به بوزوی دی کوم چې دوبې تتلو ها دې دوبې تتلو د مور کالی خرڅ کو زمکه خرڅ کړلا په خپل مزه چرچې کوري هغه نار نه هرو ته بیا وستا درته هم سبا کو نه وباسا وباسا سبا کو نه یارا وهم زبیانو نصیب تیرا تو ډیر خراب کاری د دوبه نه مرو چللی او است زما د کورم شنی ز چیزو در دوام دغه تاسو کې کې نه وا چې زما له پیاله چې په حکما د خبیرن نه بیا سو خلاصې چې چرته زی بیا دې ته زی مې او پراټه مو سره په حکا پته شو چې مې کار نکېږي زم رم دغه چې او دا وی بیا دغه چې در دوام په خو مې دلا یو لیکه تو خو ډیر بی خوند او ختی بی خوند پیجنی نه نو بس ځان ته ګوره او بی خوند پینیسه وای رښتیا ریخمه دا چې چلو کنه چې زما د جامو کې ونیو پاک چوړو ګوره چې د لیور کو جنی پدیان کې خو به مور مون پیجنی په له ولا ګوره زه ته یو پیاله چې په خوما ما ځان لیک دی دی کې پاراټو دا پاراټو وای کنه ما باندې څنګه په خکا اسلام علیکم موری وعلیکم السلام نور غټی ما پټکا ولی موری دا ورځ موږ تستوري ګوري سو ټوکی ما کاوه پلار سره دیو لی ونه مین مرا غلې دې درته ما پټکا موری غلې دا کو نه دی کنه نه نه دا خپي ری ترور زوی دې هغه دوبې ته نه وتلې هغه راغلې ما ته نه پټکا دا سره موری خاپیرې داجی ته دین په دنیا رور ویلې دي او چې داجی مې خاپیرې تر رور شو نه زما هو تر رور زی شو کنه دا ور بند کا ری خمه هغه چې د پخې کړو ک پنور دې دلی دي مړي کې نه دلتا روړ مې دلا زه کې نه دي دا خاپیرکته خو کو نه خو سم دم دي اے خاپیرکا د دوبه نه په خیر راغلی الله دې وبخه ته خیر راغلی نه کنه زان سکه یاره نو وې د مامي نه دي جوړ پیریان پانس ویتن پیریان پی جنی پیریان نه پیژنم یا سړیا زما غسرخي او پودرم ختم شوی دي یو خو تا پر مې تو نه نه پورې کیږي خافه رې لا لا سلام علیکم و علیکم سلام په خیر علی ستړي مشه ریخ مش په ستړي مشه خو ستړي مشه کینا چې زه چې درو نه ما ته سره راځي زما درشم دا ولې داسې کې خوري ته په زړه غاړه ته له چا بي درځي مړه خو ته لا سنا ته وګي بي ته راځي خلاص تر کې وغړا او دا مخامخ وګوره دا څه په لار دي موري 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 دا نه څنګه رشتہ دار روپې ګل ماما رشتہ دار څنګه وي کاکا ماما لالا مور یا پلا نو په دې ټول رشتو کې تاسو سره ما سره رشتہ روپې ګل ماما د خیر سره دا ستا پلار دی نا سکا دا څنګه زما پلار دی مور یو دا نه سکا په کله څنګه پلار دی د خیر سره یا نکا وې مت نور مې لس پریک دا او ته تستړي مشو کا ستړي مشي پیجنی په خیر انسان چا کا په خیر علی یا نکا دا ستا پلار دی بابا ورته وایو بابا په خیر یې جوړ تکړه خوشاله څنګه په خیر ویشي خاطه راکا ویشي زه نیم راغله تر راغله ته په خیر علی نو بابا را پاسا چې سې دې سره مې جوړ شه د خیر سره بابا وای را پاسا نو څنګه در پاسا ما پیر مې کار نه کوي کنه نه وخت دا چې خپې دې کار نه کوي نو ته به ونو ته څنګه خېږي او دا څنګه لیسه نه ورنه باندې څنګه وې دا خیره سره دا دې سوې مازغه په زه دي کنه په زه دي ډیر وخت په ځنګل کې تیر کړې ده نو ځکه غړې وړې وای
وای زویا ته دوبای ته تللی وې د ځنګلو څه کیسه ده؟ مې چپشه مورې چپشه چپشه مورې چپشه د خیره سره وای خاپېرک زویا دا ولې وای دا ولې دا په دې چې وېزو ولې بوتلو موږ د یوې توبې تمبوزي مخ په قبله زه یوې توبې ته به ورسې نو بیا نو بیا څه به دروازې به مسافرې کولې وې د شپې په ونو کې ناست وو او چې کوم بره وغورځېدې ته به ځنګلي ځناورو ځانله تړکه وکړه وبې خوړه او تا څو بس خوړلې پاڼي او هم د ونو پاڼې د خیره سره ته کښېنه زویا چې زه تا لچې او پراټې پخې کوم پرېږده پراټې دا راته ووایه چې دا ته چا د کوره بې کوره کړې د خیره سره یا بچې خاک پاکېږه مه ته دا مجلس نور پرېږده او د دې نه په قناره شه چې په دې کور کې امن او خوشحالي راشي خوشحالي پېژنې خوشحالي لیدلې مې نه نو څنګه بیا پېژنم چې دا خوشحالي راڅنګه وي د خیره سره یاره ما ته هم پته نشته خو دا انسان شان له ما نه لږ عمر کې زیات دی نو ده ته به پته یې پته پېژنې او پی جنم یالا تا بس چل کیگی خان جی سلام علیکم وعلیکم سلام کچھ باچو ولی بیچنو تا خوندی خان جی خیر شا خیر دی ستاسو طبیعت طبیعت بے خدی کچھ ماچو زورور خان دا جیل نرا روان دی ایس خبر ندار چی سمر دروازی پکاری جوڑی بشی چې څومره ګلونه امیرونه پکاري را به شي چې څومره دیګونه پکاري پخه به شي غلی کینه د خرچې خبرې مه کوه زما مطلب دا نه دی نو ستاسو څه مطلب دی خانجي زما مطلب دا دی چې داسې طریقه وشي چې د زوراور خان د کید میاد زیات شي خانجي خبره لږه ګرانه غونډه کېده ولی چې کېدی یو ځل خپل کېد نه آزاد شي که نه نو یو منټ هم نه شي سارېدی ستا مطلب دا دی چې زوراور خان به راځي او خامخا به راځي تا هغه دا خرچې او دا چرچې به شروع کېږي او دا جایداد به تقسیمېږي هېڅ فکر ونه کوئ خانجي جایداد به نه تقسیمېږي هغه څنګه زما سر ته دوا کوه ما سي ځان ته دواګانې مه کوه خبره کوه چې څه به کي داسې کار چې نه سیخو سوځي او نه کباب کچماچي پوهی نه شو خانجي کېدی شي چې په جیل کې بدل شوی وي او سم د منسانتي نه جوړ شوی وي پخه شوي نو ښه ده او که د هغې نه زیات خراب شوي نو بیا نو بیا به ورته مونږ هم وران شو تا یادم خانجی تا ما یادی ما ایس فکر مکا و خانجی اول دب بزه خورم او بیا تا دبر نحقا و حل دب اول خکار ندی ویما خانجی شکر دی چه پزین بیگان ایساب کتاب کونو زوراور خان را روان دی زوراور خان پی جنی او روپای گولا دیر خی پی جنو ام دقا جڑا جاڑو چه سبکو او که نخان جی زم در تون جایداد ناظرین ویم زوراور خان با پا جایداد کی نیم برخ غواری او تبی ورکین ورکلا پی جنی با مکینا بنا زوراور خان با جایداد کی برخ غواری زب پویشا او زوراور خان پویشا او که نخان جی زمان یا ابی با خبر رکو لکن وی خانان با بیا سر خانان شوی او پک بدن شی فقیران لکن گلونا فقیران پی جا کلاویم خرسو مکو زماد دو بی پلو لوخی بتر سووی زم نمیشی و صبر نور کونڈے چی شیرا یا دد ماما زمی درزی گی کوئی دن میں پات کی گی سو کما ہاں کڑا کڑا کوا ولی لبدے خودی گی
شطول لوي لوي افسران شطول زما تور تکي بدي شو پرديرا نخپلو ان شطول مروڑا ملا سنا تیر سات